بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن محسنینو السلام علیکم ورحمت الله. زه مسیح الله صافی په دې هیله چې روغه جوړ استئ. نن موږ سره د فاینانشل اکاونټینګ یا د مالی محاسبې د 20مې ورځ درس دی. او مخکې د دې چې درس شروع کړو زما چینل سبسکرایب کړئ، زما ویډیوګانې خپل هم ګورئ، ملګرو سره هم شریکوئ ترڅو موږ تشویق شو او نور ویډیوګانې تاسو سره شریکې کړو، جوړې کړو او تاسو سره شریک کړو. نن موږ سره د 20مې ورځ درس دی د مالی محاسبې یا فاینانشل اکاونټینګ چې په هغې کې موږ په ریزرو او پروویژن باندې خبرې کوم. Our provision is an amount set aside by charging it to the profit and loss account or statement of profit and loss in case of a company to provide for a known liability, the amount of which cannot be determined with accuracy. وایي چې دا provision چې دا موږ سره یو څه پیسې دي چې موږ یې بیلوو د څه نه د profit and loss account کې، یعنې د profit نه موږ یو څه پیسې چې دي دا مخکې چې کله موږ profit معلوموو یو څه پیسې د پرافټ نه موږ جدا کوو. دا څه کېږي چې پرافټ اینډ لاس اکاونټ کې باندې چارج کېږي، نه د مصرف کې لیکو موږ. او کله چې موږ سټیټمنټ اف پرافټ اینډ لاس او کله چې د کمپنۍ کیس وي نو هلته به موږ څه کوو، سټیټمنټ اف پرافټ اینډ لاس اکاونټ چې جوړو په هغې کې موږ یو ځای پیسې د پروویژن په شکل باندې په مصرف کې ځان سره نیسو، یعنې هلته موږ دا ځان سره بیلوو. ټو پرووایډ فار ا نون لایبیلیټي څه دپاره چې موږ ته یو معلومه لایبیلیټي موږ ته رسیږي، یعنې موږ سره سره یو ځای پیسې دي چې موږ به هغه ادا کوو، خلکو ته به ورکوو، د هغې دپاره دا وړاندې څه کوو، مخکې نه پیسې ږدو. د اماونټ اف وچ کین ناټ بي ډیټرمنډ وذ اکیوریسي. خو کوم پیسې چې موږ د پروویژن لپاره بیلوو هغې اماونټ چې دی دا معلوم نه وي. A provision is a charge against profit for the purpose of providing for any liability or loss. دا څه کوو موږ د پرافټ په مقابل کې موږ څه کوو دا پیسې بیلوو، یعنې د ګټې نه چې کله موږ ګټه معلوموو نه پرافټ معلومېږي د هغې نه مخکې موږ یو پروویژن ځای پیسې چې دا بیلوو د څه دپاره چې موږ سره په راتلونکي کومه لایبیلیټي ده یا تاوان کېږي نو یا موږ چا پیسې راځي هغې مخکې د هغې نه موږ څه کوو پیسې یو پړ ږدو. اگزامپل مثال کې پروویژن فار ډیپریسیشن استهلاک په مشینري کې راځي، فکس اسټ کې راځي، مخکې د هغې نه موږ څه کوو هغې دپاره پیسې ږدو. پروویژن فار ډاؤټفل ډیټس بعضې داسې قرضې چې هغه موږ ته نه میلاویږي، خرابې قرضې چې وایي نو مخکې د هغې دپاره موږ څه کوو پیسې بیلوو. پروویژن فار ریپیرز اینډ پروویژن فار ټیکس ایټسټرا. موږ د مشینري د ترمیم دپاره یا نورو وسایلو د ترمیم لپاره مخکې نه پیسې ږدو، همدارنګې د ټیکس دپاره هم یو څه پیسې مخکې نه ځان سره ږدو یا پروویژن ویل کېږي. پروویژن ډیفرز فرام لایبیلیټي to the extent that provision is an estimated amount while liability is determined amount. وایي د پروویژن او لایبیلیټي ترمنځ څه فرق موجود دی، دواړه سره یو شان نه دي، ځکه کوم پیسې چې موږ پروویژن په شکل ږدو هغې څه وي اماونټ چې دی دا تخمیني وي، معلوم نه وي موږ ته چې حتما به دومره وي، خو لایبیلیټي چې دا موږ سره معلومه ده ځکه پردی قرض دی په موږ باندې نو هغه موږ سره معلوم وي. مثال کې وایي چې providing for wages of rupees 50,000 payable for the month of March is a liability. مطلب د مارچ د میاشتې دپاره موږ 50,000 روپۍ څه دی د تنخوا دپاره بیل ایښي دي، د دې اماونټ چې دی معلوم دی، خو پروویژن چې کوم پیسې موږ دو هغې اماونټ معلوم نه وي. دا موږ سره د لایبیلیټي او د پروویژن ترمنځ فرق شو. پروویژن ابجیکټیوز څه شی دي، د دې مقاصد څه شی دي. وایي to account all expenses and losses as a result of provision correct or near to correct profit or losses ascertained. وایي د دې په واسطه موږ ټول هغه مصارف او تاوانونه چې موږ ته په راتلونکي کې رسیږي هغه څه کوو حسابوو، معلوموو یې، د دې لپاره چې کله موږ ګټه او تاوان موږ ته معلومېږي هغه صحیح وي یا تقریبا صحیح وي. ځکه که چېرته موږ مثال ډیپریسیشن دي، لایبیلیټیز دي، د هغې دپاره مخکې د پیسې پروویژن فنډ نه وي ادا کړی او موږ ګټه تاوان معلوم کړو نو دا ګټه او تاوان چې موږ معلوم کړی دی دا به صحیح نه وي، ځکه چې دې کې لایبیلیټیز په موږ باندې بعضې تاوان موږ کړی وي هغه به موږ نه وي ډیټیکټ کړی، نه وي ماینس کړی دی، نو دا موږ سره چې کوم پرافټ اینډ لاس لاسته راځي دا به صحیح نه وي. نو د پروویژن په واسطه چې کوم ګټه او تاوان موږ معلوموو، ځکه په هغې کې مخکې نه موږ څه کوو کوم لایبیلیټیز دي یا لاسز تاوانونه دي یا موږ د خلکو قرضونه راځي هغه مخکې نه موږ څه کوو هغې دپاره پیسې بیلوو، بیا چې کوم ګټه موږ ته لاسته راځي دا د ګټې د معلومولو نه مخکې بیلیږي پروویژن، نو هغه ګټه او تاوان چې موږ ته معلومیږي هغه به صحیح وي یا به صحیح والي ته نږدې وي. Provision features. The provision خصوصیت څه دي؟ It is charged to profit and loss account.
دا موږ څه کوو پرافټ اینډ لاس اکاونټ کې چارج کوو. یعنې دا مخکې د دې چې موږ ګټه معلومه کړو نیټ پرافټ هلته موږ یو فنډ یو پروویژن چې دی دا په مصرف کې نیسو یعنې دې لپاره پیسې بیلوو. The exact amount of anticipated loss or deflation in the value of the asset or the liability is not ascertained at time of accounting. مخکې موږ ویل چې کوم تاوان موږ ته رسیږي یا موږ چې کوم اماونټ د تاوان دپاره یا د ډیپریسیشن یا د نورو لایبلیټیز دپاره موږ بیل کړی وي هغې اماونټ چې دی دا معلوم نه وي تر د اکاونټینګ پیریډ پورې. It is an amount set aside out of income profit. It is a retention of profit made temporarily for a specific purpose. مخکې موږ ویل چې دا د ګټې کله چې موږ معلوموو د هغې نه مخکې څه کوو موږ یو قسم یو ځای پیسې بیلوو چې دا هم د ګټې یو برخه ده ځکه چې دا د ګټې نه بیلیږي خو د ګټې د معلومولو نه مخکې بیلیږي د یو خاص مقصد دپاره او دا چې موږ سره موقتي وي. کله چې هغه تاوان موږ ته ورسیږي نو موږ څه کوو په هغې کې ورکوو یا کوم پیسې په موږ باندې قرض کله چې د هغې وخت راشي هغې کې ورکوو نو دا موږ سره موقتي وي. Provision importance د دې اهمیت څه دی. Provision is made following the prudence concept of accounting which provide for all anticipated expenses and losses but do not provide for anticipated incomes. Provision چې دی موږ سره د اکاونټ چې کوم پرنسپل دا کنونشن موږ ویلي په هغې کې یو چې دی موږ سره prudence concept of accounting دی چې د پروویژن په واسطه دا کنسپټ یا پرنسپل چې دی دا څه کېږي فالو کېږي یعنې تعقیبېږي په دې سره ځکه په دې کنسپټ کې وایي چې پروډنس کنسپټ اف اکاونټینګ کې وایي چې کله یو کاروبار باید څه وکړي کله چې دا ګټه معلومه وي مخکې د دې نه چې دا خپله ګټه معلومه کړي نو دا وایي دا څه وکړي د راتلونکي تاوان دپاره یا په دې د چا قرضي وي لایبلیټیز وي ابلیګیشن وي د هغې د ادایګي دپاره باید مخکې د مخکې نه څه وکړي یو ځای پیسې یو فنډ ځان سره کېږدي تر څو په راتلونکي کې کوم تاوان دې ته رسېږي یا په ده باندې چا قرضه راوړي نو هغې دپاره د څه وي مخکې د مخکې نه ځان سره پیسې ایښې وي نو دا باید ټول مصارف او تاوانونو دپاره چې په راتلونکي کې دې ته رسېږي د هغې دپاره پیسې ایږدي خو ډو ناټ پرووایډ فار انټیسپیټډ انکمز د ګټې دپاره به دا دغه نه کوي چې والله دونه ګټه موږ ته رسېږي د دې شي نه موږ ته دونه ګټه رسېږي د دې نه دونه ګټه رسېږي دې دپاره خو دا څه وکړي پروویژن ونه ساتي پروا نه کوي خو د تاوان او د مصارف چې دې ته رسېږي په راتلونکي کې کوم لایبلیټي په دې باندې راځي هغې دپاره مخکې نه یو لاره چاره یو څه پیسې کېږدي. Provision is an amount set aside out of current earnings considering necessary to provide for all losses that are expected to arise out of transaction entered into during the accounting period. هماغه خبره ده چې باید د پرافټ نه څه وشي یو اندازه پیسې چې کوم کرنټ ارننګ دی موږ سره ګټه شوې د هغې د پیسې څه شي دا بیلې شي تر څو په راتلونکي چې کوم تاوان موږ ته رسېږي یا په موږ باندې چا پیسې راوړي هغې دپاره موږ سره مخکې نه پیسې پرتې وي او د هغې نه به یې موږ څه وکړو دغه تاوان که رسېږي دا پوره کړو یا په چا قرض وي هغه ورکړو. بل موږ سره ریزرو دی. ریزرو هم څه ته ویل کېږي دا موږ څه کوو یو څه پیسې د ګټې نه بیلوو او ځان سره ایږدو په راتلونکي کې چې کوم غیر معمول حالت سره کاروبار یا د خطرات سره مخامخ کېږي بیا څه کوي د دې پیسو نه هغه خطرات یا کوم مشکلات چې ته رسېږي هغه پوره کوي. ریزرو of the amount set aside out of profit. ریزرو او د پروویژن ترمنځ فرق دی چې پروویژن موږ ته چې پرافټ اینډ لاس معلوموو مخکې د مخکې څه کوو دا پروویژن چې دی دا بیلوو خو بیا ریزرو چې دی دا کله چې موږ ګټه معلومه کړه بیا دا ګټه راخلو تقسیموو یې چې په دې کې بعضې د ډیویډنډ شیر هولډر ته ورکړل کېږي او بعضې د ریزرو په اساس ځان سره په شکل ځان سره کېښودل کېږي نو دا ریزرو چې دی دا ګټه تقسیمیږي د ګټې یو برخه چې دی دا ریزرو دی او پروویژن چې دی دا مخکې د دې نه چې موږ کله پرافټ اینډ لاس اکاونټ جوړو هلته مصرف ځان سره نیسو یعنې دا پروویژن موږ بیلو پیسې د ډیپریسیشن دپاره لایبلیټیز دپاره ډاؤټفل ډیټس چې موږ سره دي نور داسې چې کوم هغه دې موږ سره د هغې دپاره مخکې د پرافټ معلومولو نه څه کوو دا بیلوو او ریزلټ چې کله ګټه وشي بیا دا ګټه څه کوي دا موږ تقسیموو. No, it is an appropriation of profit or accumulated profits to strengthen the financial position of the business. مخکې مونږ ویل چې دا د پروفټ یو برخه ده اپروپریشن ما تقسیمول د ګټې دي یعنې دا ګټه چې موږ تقسیم کړو دا د هغې یو برخه ده او دا څه کېږي د کاروبار د مالي حالت د قوي کولو لپاره دا ریزرو چې دی میلیږي.
Reserves are not set aside to meet a liability depreciation in the value of asset, but it is set aside to meet known or unknown contingency that may arise in future. وای ریزرو چې دا د لیبیلیټي موږ وایو چې قرضې په راتلونکي کې یا ډپریسیشن لپاره نه بیلیږي، بلکې دا دې لپاره بیلیږي چې په راتلونکي موږ سره کوم خطر دی یا موږ سره کوم نامعلوم خطر یا نامعلوم تاوان موږ ته رسیږي یا نور داسې حالات دي چې غیر معمول دي چې هغې په واسطه ادارې ته مشکل پېښېږي، اداره مخ په وړاندې نشي تللی، خپل فعالیتونه صحیح نشي کولی، نو د هغې لپاره مخکې د مخکې نه څه کېږي دا بیلیږي. اګزامپل کې موږ سره جنرل ریزرو ده، ریزرو فار ایکسپنشن ده، موږ کاروبار کې پراخوالی راولو. ریزرو فار ایکولاइزیشن اف ډیویډنډ ده، موږ چې دی خپله ډیویډنډ چې شیر هولډرز ته ورکوو، که یو کال مثال موږ په شیر باندې $10 ورکړو ګټه، بل کال $15 شوې ده، نو دوی ترمنځ څه کېږي ډېر فرق توپیر راځي، نو دغه شیر هولډر چې دی دا یو قسم دا کېږي خفه کېږي او د دې هغه اعتبار چې دی کمیږي. نو دې لپاره موږ څه کوو یو ریزرو ساتو، که یو کال ګټه زیاته وکړو بل کال کمه وکړو، نو موږ سره تیارې پیسې چې په کوم کال کمه ګټه شوي نو په هغې کې به څه کوو دغه ریزرو نه پیسې ورکوو تر څو دغه د ډیویډنډ چې دی دا مساوي هر کال مساوي یا تقریبا مساوي ته نږدې شي ورکړل شي شیر هولډرز ته. ریزرو فار انکریز کاسټ اف ریپلیسمنټس، کله چې موږ مشینري اخلو یا نور داسې وسایل اخلو د کاروبار دپاره د پرمختګ دپاره، نو هغې دپاره چې کوم ډپریسیشن بیل کړی وي یا هغې دپاره کوم پیسې بیل کړي هغه کم وي، د هغې دپاره موږ څه کوو د ریزرو فنډ نه څه کوو یو څه پیسې یوځای کوو تر څو موږ بل اسټ اخلو د کاروبار دپاره هغه پرې واخلو، ځکه د هغې قیمت به زیات شوی وي په دې پیسو به نه کېږي، نو کوم پیسې چې دې دپاره مخکې نه بیلې کړي نو موږ کولی د ریزرو فنډ نه یو څه پیسې نورې کړو چې هغه مشینري یا بل اسټ چې موږ اخلو هغه پرې واخلو. بل موږ سره ریزرو فنډ دی چې د اماونټ اف ریزرو وین انویسټډ ان آوټسایډ سیکیورټیز د ریزرو از ټرم از ریزرو فنډ. کله چې موږ د ریزرو فنډ چې ساتلی دا په آوټسایډ سیکیورټیز د بل کمپنۍ موږ شیرز ډیبنچرز واخیستل یا په سیکیورټي باندې موږ دا کړو انویسټ کړو، د دې بیا ریزرو فنډ ویل کېږي. بټ وین نو سپیسیفیک انویسټمنټ از میډ اټ از ناٹ کالډ ریزرو فنډ بټ ریزرو. که چېرته موږ دا انویسټمنټ ونکړو سیکیورټي په وانه دې ته بیا ریزرو ویل کېږي. همداسې امضا سره کېښودې دې ته ریزرو ویل کېږي. که چېرته موږ په سیکیورټي شیرز واخیستل وغیره نور شیان پرې واخیستل سیکیورټي پرې واخیستل نو هغې ته بیا ریزرو فنډ ویل کېږي. اگزامپل اف ریزرو چې دی موږ سره جنرل ریزرو ده، ورکمن کمپنسیشن ریزرو. جنرل ریزرو چې د عام حالاتو دپاره استعمالیږي. ورکمن کمپنسیشن ریزرو چې د کارګرو د معاش دپاره استعمالیږي. کله چې کاروبار ته موږ معاش ورکوو په هغې کې پیسو کمبود وي نو موږ بیا د ریزرو نه څه کوو ګټه اخلو. انویسټمنټ فلکچویشن، کوم انویسټمنټ چې موږ کړی دی په هغې کې کموالی زیاتوالی راشي د هغې د پوره کولو لپاره هم ریزرو نه موږ ګټه اخلو. ریزرو بینګ اپروپریشن اف پرافټ اینډ آر ناٹ شون ان پرافټ اینډ لاس اکاؤنټ. ریزرو چې دی دا موږ سره د پرافټ شی دی د تقسیم څخه لاسته راځي یا د پرافټ یو برخه ده دا موږ په پرافټ اینډ لاس اکاؤنټ کې نه لیکو یا هلته دا نه شو کېږي. ټایپس اف ریزرو، د ریزرو قسمونه چې دی موږ سره اول ریونیو ریزرو دی او بل کیپیټل ریزرو دی. ریونیو ریزرو چې دی هغه ریزرو ته ویل کېږي کله چې موږ د کاروبار د دوامداره یا کاروبار چې کوم نارمل فعالیتونه کوي د هغې نه چې کوم ګټه راځي هغې ته ریونیو ریزرو، هغې نه چې کوم پیسې بیلیږي هغې ته ریونیو ریزرو ویل کېږي. او کیپیټل ریزرو هغې ته ویل کېږي کوم چې د کاروبار نورمال فعالیتونو څخه ګټه نه راځي. مثال کیپیټل اسټ خرڅ کړو په هغې باندې موږ ګټه وکړله، شیرز دي په هغې باندې چې کوم ډیویډنټ راځي موږ سره انویسټمنټ هم کړی دی، ډیبنچرز په هغې چې کوم انټرسټ راځي دغې نه چې کوم ګټه راځي ته کیپیټل ریونیو ویل کېږي. او د کیپیټل ریونیو نه چې کوم برخه پیسې بیلیږي د ریزرو په شکل هغې ته کیپیټل ریزرو ویل کېږي. همدارنګه ریونیو چې د کاروبار د نورمال کوم فعالیتونه کوي کوم کار کوي د هغې چې ګټه ورته راځي نو هغې ته ریونیو ویل کېږي. او ریونیو نه چې کوم برخه بیلیږي د ریزرو په شکل هغې ته ریونیو ریزرو ویل کېږي. بیا موږ سره ریونیو ریزرو چې دی دا په دوه قسمه چې جنرل ریزرو او سپیسیفیک ریزرو. جنرل ریزرو د نوم نه معلومیږي چې دا د عام ریزرو دی، یعنې عام چې کوم مشکلات راځي تاوان رسېږي ادارې ته یا د نور مقاصدو لپاره په عام ډول سره استعمالیږي جنرل ریزرو. او سپیسیفیک ریزرو چې دی د یو خاص مقصد معلوم مقصد دپاره څه کېږي دا ریزرو کېښودل کېږي او بیا ترې فایده اخیستل کېږي. Revenue reserve which are set aside out of revenue profits which are available for distribution as dividend. دا چې کله کاروبار ګټه وکړي یعنې د دې چې کوم هغه ډیلي نورمال چې کوم فعالیتونه کوي د کوم شي کاروبار کوي هغې کې چې دا کله ګټه وکړي نو بیا څه کېږي دا ګټه چې دی بیا تقسیمېږي او د هغې نه یو برخه
د ریزرو په شکل کې ښودل کیږي. ریونیو ریزرو is classified as general reserve او specific reserve. دا په دوه برخه دی چې یو جنرال ریزرو ویل کیږي بل ته سپیسیفیک. جنرال خاص ریزرو دی عام ریزرو دی او سپیسیفیک ریزرو د خاص ریزرو په نوم دی. General reserve and specific reserve. General reserve is the amount set aside out of profit not for any specific purpose. دا د یو خاص مقصد لپاره نه وي بلکې د عام مقصد لپاره ریزرو کېښودل کېږي. It is available for any future contingency or expansion of business. Such reserve strengthen the financial position of the business. او دا چې د موږ سره په راتلونکي کې موږ سره یو غیر معمول حالت راځي خطر راځي یو تاوان رسېږي موږ ته هغې دپاره دا کېښودل کېږي یا موږ سره د کاروبار کې څه کېږي ایکسپینشن پراخوالی راځي د هغې دپاره موږ څه کوو جنرل ریزرو څخه ګټه اخلو او دا ریزرو چې دی دا د کاروبار د پراخوالي دپاره استعمالیږي او مثال یې موږ سره د جنرل ریزرو دی. سپیسیفیک ریزرو چې از دا ریزرو which is set aside for a specific purpose. ګوره دا موږ سره یو سپیسیفیک معلوم مشخص هدف دپاره څه کېږي بیلیږي and can be utilized only for that purpose. او دا صرف د دغې هدف دپاره څه کېږي د دې څخه فایده اخیستل کېږي. اگزامپل کې ورک کمپنسیشن ریزرو د یو میاشت د راتلونکي میاشت دپاره چې کوم تنخواه ورکوو هغې دپاره موږ یو پیسې بیلو. ډیونچر ریډمپشن ریزرو کله چې موږ ډیونچرز ایشو کړي دي غواړو چې بېرته هغه دا وکړو ختم کړو. ډیونچر څه ته ویل کېږي چې کله موږ چا ته قرضه ورکوو نو هغې ته یو سرټیفیکیټ چا نه قرضه اخلو هغې ته یو سرټیفیکیټ ورکوو چې ډیونچر ویل کېږي او بیا په هغې باندې سود ورکول کېږي. کله موږ غواړو چې دغه قرضه ختمه کړو نو موږ څه کوو کس ته پیسې ورکوو نو هغې دپاره موږ مخکې نه څه کوي دغه سپیسیفیک ریزرو چې دی د ډیونچر ریډمپشن دپاره ریزرو په نوم یادېږي. او کیپیټل ریډمپشن ریزرو چې کله موږ غواړو شیرز ایشو کړي دي او غواړو دا شیرز بېرته څه کړو ترلاسه کړو هغه مالک ته پیسې ورکړو چا چې اخیستي دي شیر هولډر ته پیسې ورکوو د هغې دپاره هم څه کېږي کیپیټل ریډمپشن ریزرو چې دې ته هم سپیسیفیک پرپس یا سپیسیفیک ریزرو ویل کېږي. انویسټمنټ فلکچویشن ریزرو چې په دې باندې مخکې موږ خبرې وکړې چې کله موږ انویسټمنټ کړی وي او انویسټمنټ کې کموالی زیاتوالی راشي نو موږ غواړو چې خپل نورمال حد ته یې راولو بیا څه کوو یو د دغه سپیسیفیک پرپس ریزرو په نوم باندې ریزرو ځان سره بیلوو. Capital reserves are set aside out of capital profits and are normally not available for distribution as dividend. او کیپیټل ریزرو چې دا موږ سره هغه ګټې څخه بیلیږي کوم چې موږ په کیپیټل باندې مثال د مشینري هم خرڅه کړې د کاروبار ایسټ هم خرڅ کړی په هغې باندې ګټه کړې ده یا هم د کمپنۍ شیرز ډیونچر اخیستي په هغې باندې موږ ته ډیویډنډ میلاو شوی دی یا انټرسټ میلاو شوی دی یا نور داسې فعالیتونه دي چې د هغې څخه موږ ته ګټه میلاو شوې ده او هغې ته څه ویل کېږي کیپیټل ویل کېږي او د هغې نه چې کوم برخه موږ کیپیټل پرافټ ویل کېږي او هغې ته چې کوم برخه موږ بیلوو د راتلونکي دپاره هغې ته کیپیټل ریزرو ویل کېږي. او دا چې دی موږ سره د ډیویډنډ په شکل کې نه وي ځکه ډیویډنډ په شکل کې موږ هغه ګټه تقسیموو کومه چې موږ سره د کاروبار د ریونیو لاسته راغلی وي. Example of capital reserve موږ سره profit prior to incorporation کله د انکارپوریشن څخه مخکې ګټه شوي دا موږ سره capital reserve دی. premium on issue of share debenture کله چې موږ ایشو ډیونچر یا شیر ایشو کړی وي او د خپل اصلي قیمت نه چې کوم فیس ویلیو د هغې نه په زیات مثلا 100 روپۍ باندې د هغې قیمت دی په 100 هم خرڅ کړی د پریمیم ویل کېږي یعنې خپل قیمت نه په ګران قیمت خرڅ کړی دی. پرافټ اند ریډمپشن اف ډیبنچر کله چې موږ ډیبنچر ختموو په هغه موږ څه کوي په هغې باندې ګټه کړې وي اصلي قیمت یې 100 موږ په اتیا بېرته څه کوي ریډم کړی وي ختم کړی وي. پرافټ اند پروفیټ اف شیرز دا د شیرز په ختمولو کې چې کوم ګټه شوي. پرافټ اند سیل اف فکس ایسټ فکس ایسټ خرڅ شوی دی ثابته شتمني خرڅه شوې ده په هغې باندې ګټه شوې ده. شتمني چې ده موږ سره په بک ویلیو د هغې چې دا مثال 1,00,000 روپۍ ده موږ په 1,20,000 خرڅ کړې ده موږ سره 20,000 روپۍ ګټه شوې ده. کیپیټل ریډمپشن ریزرو دی کله چې موږ کیپیټل ریډمپشن ریزرو کوو دې باندې هم څه کوو دې ته کیپیټل ریزرو ویل کېږي. ریزرو نیچر د دې چې کوم نیچر دی ریزرو از ا preparation of profit and thus belongs to the proprietors just as capital does it being a preparation of profit. مخکې موږ چې دا ریزرو چې دی دا د پرافټ څه شی دی تقسیم څخه لاسته راځي کله چې موږ پرافټ تقسیم کړو د دې څخه ریزرو څه کېږي بیلیږي او دا چې دی د مالک پیسې دي. کیپیټل چې دی دا د مالک پورې مربوط دی همدارنګې دا ریزرو چې دی دا هم د مالک پیسې دي ځکه ګټه چې کېږي د مالک کیپیټل سره جمع کېږي او دا د ریزرو چې موږ د ګټې نه بیل کړی دا هم د مالک پیسې دي. It is being a preparation of profit ځکه دا د ګټې څخه تقسیم لاسته راغلی وي. ریزرو are shown on the liability side of the balance sheet او ریزرو چې دی دا موږ سره د بیلنس شیټ په liability side کې ښودل کېږي.
ریزرو فند if result is invested in outside security مخکې موږ چې کوم دغه ریزرو چې دی په outside security باندې موږ څه کوو انویسټمنټ کوو د بل ادارې موږ هغه سیکیورټي شیرز یا ډیبنچر واخیسته نو دې ته بیا ریزرو فند ویل کېږي او ریزرو امپورټنس چې دی ایکسپینشن اف بزنس د دې اهمیت چې دی په واسطه موږ څه کوو کاروبار چې پرمختیا په دې کې پراخوالی راځي امپروومنټ اف فاینانشل پوزیشن دې سره د کاروبار هغه مالي حالت قوي کېږي ریډمشن اف لیبریټیز د دې په واسطه موږ کولی چې کوم لیبریټیز دي په موږ د خلکو حقونه دي هغه د دې په واسطه ادا کړو میټینګ انفورسین کنټینجنسي په راتلونکي کې موږ ته کوم خطرات تاوانونه رسېږي هغه د دې ریزرو په واسطه موږ کولی شو ختم یې کړو میکینګ ډیویډنډس یونیفارم فرام ایئر ټو ایئر او کوم ډیویډنډس چې موږ ورکوو دا باید هر کال سوي یو شان ورکړی شي دا که یو کال ګټه ډېره وشي یو کال کمه وشي نو د دې ریزرو ته موږ څه کوو کم کال چې کمه ګټه شوې ده هغې نه یو برخه پیسې پکې اچوو او دا پیسې څه کوو هر کال چې وي یونیفارم مانه مساوي راځي هر کال به موږ مساوي ګټه ورکوو ډیویډنډ پر موږ سره پنځم نمبر کې میټینګ لیګل ریکوایرمنټ سچ as debenture redemption reserve under the Companies Act 2013 to required by the income tax law د موږ سره دا یو قسم قانوني غوښتنه هم ده چې موږ د ریونچر ریډمپشن لپاره یو ریزرو وساتو او دا موږ سره د 2014 چې کوم انکم ټیکس دی د هغې د کمپنۍ لپاره دا لازمي دي چې څه وکړي د ریونچر د ختمولو لپاره باید یو فنډ ځان سره وساتي چې په راتلونکي کې دا قرضې دې اخیستې دي او غواړي چې دا کس واپس یې ورکړي خلکو د هغې لپاره یو څه پیسې ځان سره ریزرو وساتي بل قسم موږ سره سیکرټ یا هایډن ریزرو ده Secret reserve یا hidden reserve څه ډول کېږي secret reserve is the reserve the existence of which is not disclosed in the balance sheet دا هغه ریزرو ده چې دا پر بالانس شیټ کې نه ښودل کېږي موږ سره خو دا څنګه ښودل کېږي such reserve are created by showing the asset at a lower amount and liability at a higher amount په دې شکل خو موږ ځان سره ساتو چې موږ سره کوم asset دی هغه مثال د زیاتو پیسې د 1 لک روپو دی یا د 10 لک روپو دی خو موږ په ځان سره په 100 کې حساب کړی دی په کم ویلیو کې د خپل قیمت د مطلب د 10 لک روپو ایسټ دی موږ سره هغه موږ ځان سره 8 لک روپۍ حساب کړي دا 2 لک روپۍ چې دی موږ ځان سره ساتلي دي کم ښودلي دي دا موږ سره ریزرو دی خو هایډن یا سیکرټ ریزرو دی یا په دې شکل کولی شي چې ایسټ د خپل اصلي قیمت نه کم ځان سره په بالانس شیټ کې ولیکو او یا دا وکړو چې لیبلیټي په موږ باندې دا د خپل اصلي قیمت نه زیات حساب کړو مثال موږ د خلکو قرضونه چې دي 8 لک روپۍ دي خو موږ ځان سره لیبلیټي چې ده هغه 10 لک روپۍ دا 2 لک روپۍ موږ څه کړي اضافه لیکلي دا موږ سره یو قسم ریزرو ده خو دا خلکو ته نه شو کېږي ځکه چې دلته موږ قیمت کم یا زیات څه کوو دا ځان سره ثبتوو ریزرو and provision د دې ترمنځ فرق څه دی it is appropriation of profit ریزرو چې دا موږ سره د ګټې تقسیم دی یعنې ګټې چې کله موږ وکړو نیټ پرافټ معلوم شي بیا د هغې یو برخه څه کوو موږ ریزرو بیلو دی او پروویژن چې it is charged against profit کله چې ګټه معلومه نه وي مخکې د مخکې موږ څه کوو یو ځای پیسې چې دی د پروویژن په نوم باندې د پروویژن په شکل څه کوو په پرافټ اینډ لاس اکاونټ کې بیلوو یعنې دا هم د پرافټ یو برخه ده خو دا د پرافټ د معلومولو مخکې بیلیږي it is created to strengthen the financial position and to meet unforeseen liability or losses ریزرو چې دی د دې په واسطه موږ د کاروبار مالي حالت چې دی دا قوي کوو او یا چې کوم نامعلوم مجبوریتونه موږ د خلکو پیسې قرضونه راځي نامعلوم قرضونه موږ ته راځي یا موږ باندې د خلکو پیسې راوړي په راتلونکي کې هغې لپاره موږ دا بیلوو او پروویژن چې دی it is made to meet known liability or contingency if the amount is not determined خو د پروویژن موږ دا د معلوم لایبلیټي یا خطرات تاوان لپاره چې معلوم وي هغې لپاره موږ څه بیلوو خو د دې اماونټ چې دی دا معلوم نه وي بل وایي چې it is debited to the profit and loss preparation account hence profit is not affected ریزرو چې دی دا پرافټ اینډ لاس اکاونټ ته څه کېږي هغې کې کېږي ډیبټ کېږي نو دې وجې نه پرافټ باندې کم هغه نه راځي تاثیر نه راځي تغییر پکې نه راځي خو پروویژن it is debited to profit and loss account hence profit is reduced او دا چې دی د پرافټ اینډ لاس اکاونټ کې دا کېږي ډیبټ کېږي د دې وجې نه پرافټ څه کمیږي ځکه اصلا موږ سره ګټه چې ده زیاته شوې ده خو موږ چې د پروویژن بیل کړو هغه ګټه کمیږي او دغه چې ریزرو چې دی دا موږ دا ګټه راخلو دا څه کوو تقسیموو نو په دې وجه په دې ریزرو سره په ګټه کې تغییر نه راځي ځکه دا د ګټې برخه ده او پروویژن په واسطه کې دا د ګټې د معلومولو نه مخکې موږ څه کوو یو څه پیسې بیلوو نو هغه بیا موږ سره په ګټه کې کموالی د هغې په واسطه راځي
څلورم زموږ موږ یا ریزرو از نو شون آن د liability side of balance sheet under the head reserve and surplus. او بیلنس شیټ کې موږ سره ریزرو چې د ریزرو اینډ سرپلس په نوم باندې په liability سایډ کې ښودل کېږي. او پروویژن چې دی it is shown either as a liability under the head current liabilities or as deduction from the asset. او پروویژن چې دی موږ سره د current liability په عنوان کې لیکل کېږي. دا موږ سره current liability کې لیکل کېږي یا depreciation from the asset. کله چې موږ asset نه depreciation کوو نو دا موږ سره depreciation په شکل هم ښودل کېږي. لکه مخکې چې موږ وویل چې کله موږ په بیلنس شیټ کې asset چې موږ سره هر څومره د هغې نه چې کوم depreciation وي هغه ته ماینس کوو نو دا په دې شکل ښودل کېږي. دا موږ سره د نن ورځ درس چې پروویژن او ریزرو باندې موږ خبرې وکړې. په دې هیله چې پوه شوي یاستئ کوم ځای کې مشکل لرئ نو کوشش کوئ ویډیو پاس کړئ نوټ ځان سره وګورئ بعد د هغې نه بیا دا ویډیو واورئ بار بار یې واورئ تر څو ښه پوه شئ. نو زموږ دا چینل چې دی دا نوی دی کوشش وکړئ چینل سبسکرایب کړئ ملګرو ته یې ووایئ چې دا سبسکرایب کړي دا ویډیوګانې شیرز کړئ او په خپله ویډیو ګورئ ملګرو ته مې چې وګورئ تر څو موږ تشویق شو نورې ویډیوګانې جوړ کړو تاسو شریک وو. والسلام.